د امریکا د نوی ولسمشر جو بایدن د کار لمړی ورځی د مخکینی ولسمشر سره یو ستر توپیر د کرونا ویروس سره د مبارزې توپیر دی. ولسمشر بایدن له امریکایانو د مقاومت او یووالي غوښتنه کوي چې د ژور تقسیم شوی ملت د تاریخي بحرانونو په وړاندې مقابله وکړي. We'll press forward. مونږ به په چټکۍ او بیړني ډول کار کوو چې د دې ژمي له ګواښونو څخه ووځو او اعظمي استفاده وکړو. ډیر څه باید ترمیم شي، ډیر څه باید بیرته ورغول شي او ډیر څه باید جوړ او ترلاسه شي. ولسمشر بایدن د لوړې له مراسمو سمدستي وروسته یو شمیر اجرایوي فرمانونه لاسلیک کړل او دا یې څرګنده کړه چې د کرونا ضد سره مبارزه یو نوی قومندان لري. And the brutal truth is that okay, تاریخ واقعیت دا دی چې تر هغه کې دوه مخ کې څو میاشتې به وضعیت نور هم خراب شي. دا خرابی په یوه شپه کې نه ده شوې او بیرته سمیدل به یې هم وخت غواړي، خو مونږ باید اوس اقدام وکړو، په بیړه اقدام وکړو او د یو موټی ملت په توګه عمل وکړو. ولسمشر بایدن د امریکا د لویو ښارونو د یو شمیر ښاروالانو سره په مجازي کنفرانس کې له ټولو امریکایانو وغوښتل چې تر اپریل میاشتې پورې په راتلونکو سلو ورځو کې ماسک واچوي، چې د دې اقدام سره ښایي 50,000 خلک وژغورل شي. زمونږ د پلان له مخې په سلو ورځو کې د 100 میلیونه کسانو واکسین کول هدف دی. د ښاروالانو سره دغه مجازي کنفرانس کې د اقلیم بدلون په برخه کې د امریکا پلاوی جان کیری وویل چې د اقلیم د بدلون په وړاندې مبارزه یوازې د امریکا وظیفه نه، بلکې د ټولو هیوادونو مسؤلیت دی. ساینس پوهانو موږ ته 3 کاله د مخه ویلي وو چې موږ 12 کاله وخت لرو چې د اقلیم بحران د ناوړه پایلو د مخنیوي لپاره پریکړه وکړو. له دغه وخت نه 3 کاله بس تیر شول، ځکه زموږ هیواد پاریس د اقلیمي بدلون له تړون څخه ووت او نورو هیوادونو ته دا پیغام ولېږلو چې دوی هم باید ډیر کوښښ ونه کړي، نو موږ شاته پاتې یو. ولسمشر بایدن د کار په لومړۍ ورځ د پاریس د اقلیمي بدلون د تړون سره یو ځای شو. په ورته وخت کې د امریکا د اقتصاد د رغولو لپاره چې د کرونا له وجې زیانمن شوی هم 2 اجرایوي فرمانونه لاسلیک کړل. د جمهوری ریاست په 3 ورځو کې د کار ارزیابي نه کیږي، خو لومړني فرمانونه دا ښیي چې د سپینې ماڼۍ کوربه بدل شوی دی. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.